او د موسی علیه السلام یو امتی د موسی علیه السلام لراغه وی یو سوال د خدای لپاره زمانه وغواړه چې زما متعلق سبب بل ورځ وروسته څه کیږي چې ما په خدای د مخ کې نه خبرای چې سار د ما سره څه کیږي بل ورځ څه کیږي بل ورځ څه کیږي هغه ویل کدا نامناسب دی د غیب خبر الله سره دی او داسې دونه چاته الله نه خی خیر هغه د موسی علیه السلام هغه امتی ډیر زیات په هغه باندې ګران او نیک انسانو نو موسی علیه السلام الله ته سوال وکړ چې زما دا یو کس سوال کوي چې زما متعلق وروسته څه کیږي چې زه په مخکې خبرېږم وی ګورې مناسب نه دی خیر یې پکې نشته هغه ته موسی علیه السلام وایي چې خیر دې پکې نشته هغه وی خیر مې دی پکې ولې چې ما ته پته ولګي چې دې تجارت کې مې ګټه ده نو کوم به او چې پته ولګي چې دې کې ګټه نشته نه به کوم چې ما ته پته ولګي چې دا کار د خیر دی نو کوم به او دا د بدرې نه به کوم دا خو پکې خیر ښکاري وی الله وی چې خیر دې پکې نشته وی بس موسی د خدای پیغمبره مالا سوال وکړه الله نه سوال وکړه الله ور سوال قبول ولا د شریعت خلاف سوال دی کنه بالکل ناجایز سوال دی سوال قبول شو چې قبول شو نو بل ته پته ولګېدله چې زما یو اس دی او بل اوس به مري دو سال ورځې پس به مري بس زر یې اس بوته منډی ته منډی کې خرڅ کړه پیسې جیب کې واچولې راغی موسی علیه السلام ته وی تا خو یې خیر پکې نشته خیر ورسېد که نه که ماته پته نه وې لګېدلې اس به مې مړو دا خلک چې تا دوا وکړه دوا مې قبوله شوه پته ولګېده راته چې اس مري بس خرڅ مې که پیسې مې نغدې کړې اوس که مري د چا به مري موسی علیه السلام هم حیران شو ورته پته ولګېد چې یو غلام دی هغه به مري زر یې غلام منډې ته بوته مېلې ته خرڅې کړه او پیسې جیب کې واچې بیا خوشاله خوشاله دی او راغی موسی علیه السلام ته وی تا خو چې خیر پکې نشته کنه دا دویم خیر راته پته ولګېده چې غلام مې مري خرڅ مې کړه پیسې مې نغدې کړې اوس که مري د چا به مري چې یو څو ورځې تېرې شوې ورته پته ولګېد چې اوس به ته پخپله مرې خپله مرې دغه دی چې موسی علیه السلام به راغې جاړې او زړان ګولا ده څه چل دی وی ماته خو دا پته ولګېد چې زه به مرم یو څو ورځې پس نو بس ځان ټینګ کړه کنه دا خدای پاکې د انسان نه مرګ پټ کړی دی کنه هو هو دی که د خدای لوی حکمت دی که دا چاته پته وه هلوه به مې پلار مري نو څلوېښت ورځې یو میاشت مخکې به خلکو کره په کور کې جړه انګوله او سو خلک به یو بل راتلل چې بل دا بابا روان دی لوی غم به و امینه هله وی په هر کې خوشغلی غم به و او ډوډۍ به چا کوم ځای خوړه چې هغه ته وی چې ته به درې ورځې پس مرې یا هفته پس به مرې هغه نه به مخکې چیپړ به و ختم به و چې خدای پاکه دا څه دی دا ګوره الله هر شي کې حکمت دی لال موسی علیہ السلام تو پجڑا چھو چھے لب بلوز مرمہ خدای تو گورا اللہ تا سوالو کا موسی علیہ السلام اللہ تا وی اللہ علی کی خیر نشتا وی کل یو انسان سے گناو کی غجتیو کی لنبی و مصیبت را زمان پی رحم راشی نا مصیبت پا درا نو لو پا مالی ولو ورو غرد دے بچ گو نو دے یو غلطی کلے و ناغ مصیبت دا پا سر دا پا سر روانو نو مون پیرا همرا غی ناغا مصیبت مولا پا اسوارو غرزاو چی دا پرید اس بولا ملکو لگ بے خپکو دا مولا دیرا دا نو دا خو اس خرس کا مصیبت او نلید تکلیفی او نلید نا مصیبت بیا پا دی سر دا پاس را غی نو بیا پی دا مگر حمرا غی مون ویدا دا غلام بولا ملکو پا دی بے لگ او دل دا مولا دیرا دا نو اغ ام مولا پا غلام ورگوا چو نو غلام خود خرس که اغا در دیمون دید خوز بل زشتا دینا دا دا سر پا دے دے و دا یدان لکپن خمالی دار والا اخ بے پکیون غانا دا گناہ سوال بم نکا خکولی سوال بکا سنے چی تغلال روانی یا خدایا کامیاب میرا ہوئے یا سودی کاروبار کے دا سود او خدایا نو کامیاب میں پکی را ہوئے یا دا بن رسو سلمان مرگ لروانی او خدایا نو بس کامیاب میرا ہوئے دا گناہ سوال بنا کرے پنے کو کہ اللہ نہ ہوا ہے ڈوڑے تے ہوا ہے جامہ تے ہوا ہے عزت تے ہوا ہے رزق تے ہوا ہے بچی تے ہوا ہے ارسا اللہ سرشتا ام من شین الا عندنا خزائنہو اللہ وی دا ارسیس خزانی ما سرشتا او اللہ پا دے خوشحالی گی اللہ پہ خفکی گی نا نو دا دعا اب سری بہتر خدا دا چی دورا کا تا منزو کا قبلی تا مخ کا او لاسو چت کا او الحمد شریف او دا غینا پس درود شریف او بیا په اخلاص دعا وکا یقین ساته چې لیرا لقبلی دا به په الله یقین کې نه بس سوال کې دا زمونږ نه دا مونږ مولا لال شو دوا به وکو نو بل وای دوا به وکو
نو چې لسکا سدی لسکا سوي دوا بکو رښتیا وایې چې دا تاسو مړو لږه کوم دواګانې کوي دلنې کوي نه کې پلان مړ دی هغه غریب پلان خرخخای او دی رونی سي یو دوا بکو بل باب برونی سي یو دوا بکو بل دوا یې مړ تاسو تبتر او ماتم پته ده دا په مخبره کې چې دی مړو دی خاون ته دعا کوي دا وت ځان خایې کده مړې د بخنې لپاره سوال کوي دوائی کم دا مچان شالا دا زان نا دوائی کم دا اے یو دوائی باوکو ابل وی اے یو دوائی ارکا جنازہ دوائی نا وسا دا جنازہ کی جنی دوائی اکلا سونت دعا اللہم فر لحینا امیتنا خشتا دوائی شو خمد ادارا بس پری گی دا نیک بختا چی پلار خاخ کی پری گی دا چی مور تخکتا شی قبر کی امور ورکوزا کی پری گی دا چی غرور ورخاخ کی واللہ کی من پریدو یو دوا بوکو یو رور ولی یو رانی ولی بل رور ولی بل رانی ولی بل ولی بل رانی ولی پلار ولی بل رانی ولی اخدا غریب آلتا که بل پرپردی خلق پا قبر کی ورکو زی او دوا بوکو مطلب دوا نیشتا چه ماوی نظر ملی در آغلی ادعو ربکم تدور رعن و خفی خخ خودی تزاریو که پتا دعاو که او چه لس که سلال شی ملی لا با یو دی دواو کی کن نور دی پیامینو وی یو دعاو که خمد ادار اخکل حمد درود شریف در در اخلاص نوی خدای دامل یو بخی طول دی پیمی نیوم وی یو دوا باوکو دوا باوکو مچان شلی داسه کی بل وی یو بلا باموکو ابل وی یو بلا باموکو ابل وی یو دوا با بلا خدایش تک چا خنم لقی ایو پکی وی دوا باوکو انا لله و انا الیه راجعون خوارش دا دوا دا اغبل ویو دوا بوکو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا لکم علک ساروے لالے تکبیرات تشریق میں ایو وی اللہ دوا بوکو اللہ اکبر وللہ الحمد وی دنر بچیا سدی ہوئے فزور اڑو لزو او بس دو سنگ او چی لارشی یو دوا بوکو چیزی بیا با یو دوا بوکو چاہتا بوکو دوا دیو کلا خدای دیو بخدی ہوئے درود شریف دی وسره وی حمد د خدای دی وسره وی لازم نه پورته کې د دعا طریقه دار چې لاسونه چت کلا سی او بل سره په وسکا او دا ګوت تندې ته بر خامخ کا او دا ورغي به مخ ته مخامخ کا او دا علی چې د عزت مخامخ کا خمد دار خپل دعا او کا پاجزې دعا او کا پټه دعا او کا یو کس دی دعا او کې نور دی پامین وي الله بیا دعا قبول نہ لس کا ستلی دی یو کینے او بل پاسے او دوا بو کو یو کینے او بل پاسے دوا بو کو او مڑی والا غریب پکور سے ستڑی شکل ولاڑی کلی او سر ندی کلا بل اغلم بے خوس اغلم بے خوس مڑی خو من بس اسے بے سرے خدے بخین جنازم دا من سے دوا دا جنازے لم کے سوگ دی سل ازی دے پرون دا غلی دے مال زو لزم او دی نہیں راغلی نظر فبدل فبدل نو او سوک خوارو جنازه نکی زال بشی جنازه لا حالا کلی دیم دیکی ندی او پودی تیر رومال نیو جنازه نکی ری جنازه نکی اسلا دی جنازه خوی عبادت دی زان ورطا خی تولی کلی اولی سم جوڑ کلی دی غم خادم تی جوڑ کلی دی اهم عبادتم تبا کلی دی دعا آداب پی جنه دو رکات نفلو که لاس با اللہ تو چت که دا خدا حمد درود شریف بیا دعا بیا درود شریف بیا لاس با مخبان دی راکا گا خمد ایدا آداب ایدا دی قبلی تا مخکا آداب ادا دی چی نیکیو کدا غینا پا دعا غوالا نور ار وقت دعا غوختے شے پا دعا کسی خبر نشتا او یقین بساتے چی اللہ بے قبلی او دلنا دعا کا او او جالا خدا تاو که جالان دا زیدان جلغونے کا رب العالمین تا نو دعا با اللہ قبلی نو دا دعا نا قیمتی عبادت رو نشتا خوا ار وقت اللہ او اے دا غائب مسلمان غائب لم دعا خدا قبلی نامو آئے چی یو زمان یو مرگری حج لتا ما تا پخ پلا و یو سمر دی اللہ دیو بخی خاص مرگری مو اے کوچی راتلم وی یو وی مالا دواو کا بلوی مالا دواو کا بلوی مال آغا وقت سر دو لکا وی که دوانیم لکا داخل و وی دوانیم لکا ما داخل دوره دی خلکو دواگانه دواگانی و کا دوره و تخل نما و تیرو ری یو خبر آتاو کما می چی پیغمبر مبارک فرمایی که دا غائب مسلمان دعا دا غائب دا پا چی تاغل دواو که نخده با قبلی او چی بیت اللہ لذی نسونت دادی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تروانو بیت اللہ نو رسول اللہ مبارک لاس اونے و دا مدینین و سر بارو اور دا سوائی رورکی ما پا دوا کی یر نکے گو نو بیت اللہ لچزے ال تا دوام قبلیگی یوا بل داد چی پیغمبر دا حضرت عمر نا دعا غواری لوی سالیم دا کشر نا غفتیشی او درم دا چی دا بل نا دعا غفتیشی مالا دعا غفتیشی
پری بنا خپا کیږي او دا غائب دعا دا غائب د پاره خدای پاک قبلای او بلل ته ویما بل چې تاسو خوشاله شئ چې غائبانه ما دی او مسلمان رور د پاره کما دعا او غختلا غل خدای قبلای اقب ما لم خدای قبول کی بلکې زه نه کوم بخل زه خپل شاګردانو تم کوم نه کوم پکې بخل او خپل مقتدیانو تاسو هم یادو او خپل شاګردانو هم یادو ټول مسلمانانو هم یادو ولی جو مسلمان ته خیر ورسې یوسې جل بوشي او تاسو تم دا وایم دا ما بیان چې څوک اورې دلته نو ځان تم دعا کوي ما جس په کلم پکې لګیا تم دعا کوي ها زره تکوم ما تم دعا کوي او ټول مسلمانانو ته دعاګانې کوي او بل د پلار او مور دعا د بچی د پاره خدای قبلې پلار او مور اخلاص دا وو کی بچی د پاره د خدای پاک قبلې او د مسلمان غایب دعا هم خدای پاک قبلې دعا کوي چې الله چې موږ څومره دعاګانې کړې دي الله ټول یې قبول کړي یا اللہ چه سمرہ دعا گانیم کردی اور اللہ قبول کی یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه کم غختی دی مونگ دا پارے قبول کی یا اللہ چه رسول اللہ مبارک دا کم سیدنا امن غختی دی خدای مونگ لتے امن را کی یا اللہ مونگ طول تاتا محتاج یو اللہ مونگ دیر اجزان یو اللہ تاتا ملاسنی ولی دی خدای مال تا سر دی خدای دا بچو عزت تور کے خدایا رزق تور کے او گناہ دا مون گناہونا معاف کا او دا د مظلوم دا اه چې اوجت شي د اوریدو د پاسه کې خدای پاک او الله تورسی او الله وتسوی دی مظلوم تا بندا لانصرنک لو ولو بعد حين کوم بده مدد غم مکوا پتا ظلم شو مدد بده کوم لک سات پس به کوم حکم به خامخا یو بادشاہ په یو لاره تیرې دو جنگل او به د علاقه د بادشاہ خو خشوا څنګه خوخه شو بس الته کې اعلان وکړي دلته مالی او رسټه جوړ کړي یو د دمه زیر له جوړ کړي رسټه اوس آرامګار له جوړ کړي د کدل تخکل ابشار هم دی او بم دی او خشته ځنګل هم دی خو کولو اعلی مزیدار زیر دلته مالی او محل جوړ کړي انجینرانو ته د محل نقشه جوړ کړل د بادشاہ محل خزدا سي ورکوټ محل نه غوډر لوی محل جوړ کړي لګیا د محل باندې کار شروع شو چې محل باندې کار شروع شو او پسو کالو کې انجینران او ګلکاران او ترکانان لګیا دي او محل د بادشاہ جوړیږي او چې څومره ځمکه دلته پیدا دي په بایا والے چې څوک زور کوي اونې سيته ځمکه دا علاقه ټوله د بادشاہ شو نو بادشاہ لا بیا څوک مخې لرات دی شي دا غونډه د بادشاہ شو د ځمکه قبضه دا زبد شبه پکې محل جوړ کې په کله چې ځمکه وا خو دې خو به کولیا به بدل ورکو یا به پیسې ورکولې او فورا کورونه کله چا پکی وغم پکی روان شو ټول علاقه د بادشاہ محل شو قالا مزیدا بادشاہ ته اطلاع شو چې محل تیار شي با ته وې چې دیفته تاو کوم زه پخپل اور شم ډیر اخر کله محل د بادشاہ تیار شو سو کاله پیو لګیدل او دن پکی هر قسمه مصنوعی سی زونه جوړ شو او بادشاہ سره د وزیرانو پخپل اسبانه سور شو او نن د محل افتتاح ده د محل افتتاح د بادشاہ خدا سینه لکه زمونږ استادو پشانته افتتاح د وغیر دنیا خلق را غوخته چې ویده د دنیا ډوډه تنظیمات شوی دي چې بادشاہ سینګ محل ته ورنږدې شو د محل په خلو کې اور کوټه کچا کورو ودا څه دي ودا یو بوډه له اسو کې نشته جز د غریب دا ودا ولې ولوم بس محل خدای نه جوړ چې خدا غریب خپکه دا او جړلې چې زه خو بیوسه ما به کسه ما نو دا ما دا یو کور پکې ما نه مروانه وې دا را ته پریده نو دا مونږ به تر سوچ دا کوم دا خو دا ما په محل داغ دی دا هل خله کې دا کچا کوټه او کچا کور فورا دروان کې الا به زه داخلي کم دې محل ته دا کور روان کې دا بادشاہ حکم بس فورا نوکران خشو بوډه ته بوډه وې زبس کوم کوزه وې قصه خلاصه ده مونږ خو پریخه وې او بادشاہ داخلي کې نه پله انتظامات شوی دي ټول فوج راغلي ټول وزیران راغلي دي بار نه ملمان راغلي دي او بادشاہ اډر کړی دی چې دا محل زما په دې رکوټي کور باندې بدنوم اخکاری خنخکاری نو بادشاہ وی نه داخلي کوم تر سوچ دا دا کور نیروان شي بډه دانګا بس تګیا شو په خلکو کورې ولا ورزو بډه به ویلو چې خدای بادشاہ تبا کی دا خیرم کولې شو بډه دام ویلو چې خدای بادشاہ ظالم دی راوی نیسه بوڑے دام بھی دیو چی یا اللہ ما سر خوزل مشد ظالم غر کدی برباد کدی تباہ کا بس چیتی والا لیکن دا بوڑے بڑے دا کورنا اوہ تو اللہ تیلا سوچت گا توی یا اللہ کزا کمزور ابن تو خوزور آورے کن یہ ٹکی تا اس گول اللہ کزا کمزور خو کمزور نی تو خوزور آورے اللہ کزا بیوس ہے ما نو تخو اللہ بیوس نی
الله که زما طاقت نشتا نو الله ته خو طاقت وله. الله که زه بادشاه له جواب نشم ورکولی نو ته خو ورکولی شي. هغه زور دې څه شو؟ اوهو، طاقت دې څه شو؟ هغه انصاف دې څه شو؟ ازور دې څه شو؟ الله طاقت دې څه شو؟ که زه کمزور یم ته خو زورور یې کنه الله، زه به څه کوم؟ نو بادشاہ ټوله بادشاہ هم ده او د خلکو کورونه یې مراد کړل او زما غریب دا یو کور استا په خدایه کې پروردګاره هغې نه هم خلاصه شو. دعا چل طریقه به دعا کې الله نه به ګیلې نه کې. بعضې خلک د الله نه ګیلې شروع کړي، ګیله ګناه ده. خو الله ته خپل زور ور یاد کا. رسول الله مبارک هم چې دعاګانې کړي د الله صفتونه الله ته پیش کړي دي. اللهم انی اسألک بصفاتک الحسنا، الله ستا په خپلو صفتونو ستا نه سوال کوم. بانک الله لا اله الا انت الحنان المنان ذو الجلال والاکرام. د الله صفات خو لله الاسماء الحسنا فادعوه بها. دعا دی ته وی چې د رزق والے الله تر رزاق الله روزی رسان. خدایا غلستا پلاس کې د رزق ستا پلاس کې ته او زستا بندیم، خدای مال روزی راکا. داسې به وای الله زه خو مظلوم یم، په ما دا سړی ظلم کوي. الله د ده نه ستا طاقت زیات دی پروردګاره. داسې به وای پات الله ته وربخکې کا. زه خو مسکین یما فقیر یما، خو الله ته خو مسکین او فقیر نه. اصل خو الله ارسشتا انتم الفقراء والله هو الغني. تاسو ټول محتاج یا اخوان، الله چاته محتاج نه دی. الله صفات د الله تور مخکې کا. بوډه سوی الله زه خو کمزور یم ته خو زورور یې، کمزور نه. زه خو بے وس یم الله ته خو بے وس نه. زما خو طاقت نشته الله ستا خوشتا. دې ظالم چې زما دا ټوله وطن یې ونیو دا خپل محل یې جوړ کړ، دې ظالم په دې څه کوي؟ اوسېږي په کې نه. ریس هاوس ته خلک کله کله سیل نه راځي. زما خو د ویله خدایه کې الله دا یو کوټه وه، زه به څه کوم پروردګار چې دا ما کور یې روانو ستا هغه زور څه شو؟ هغه انصاف ستا زور د بوډه الله ته لاس پورته کړی دی او بادشاہ ته اطلاع وشوه وی راځه هغه د بوډه کور عمران کو خورې خټې م لرې کړې. هغه ستا په محل چې کوم داغ و مخې نه خشته نه وه هم لرې کړه. راځه بادشاہ اس روان شو، فوج پولیس سکټیان ډایرکټران ورسره دي. خو چې د محل ګیټ ته ورسېد ملک الموت راغې او په دا مرۍ وله ګوتې کېښودې او سید یې وویسته خلی په سترګو ومنه لید وردننه هم نه شو. او د مظلوم د خیرونه وزن ساته. رسول الله مبارک په خپل فرمایو ادق دعوت المظلوم. ظلم مظلوم خیرونه وزن ساتل څه ظلم مکاوه. که ظلم دیو که د مظلوم خیرې کوي فانه ليس بينه وبين دعوته حجاب. د دعو د الله بينه د خدای او د دعا مینس کې پرده نشتا. مظلوم خدا الله بنده دی کنه. نو که دنیا کې څوک نشته نو الله خوشته کنه. زه کله کله یو سوچ کوم، بعضې وخت انسان د شپې یا دروازې لږ داسې محتاج شي خپه شي، نو زه یم شکر دی الله چې زمونږ ته مونږ ستړي شو، مونږ اوږي شو، مونږ نار شو، مونږ ګناه وکړو، مونږ بیماران شو، نو چې الله تا ته خو چغه وکړه او بل چاته نه و شکر دی چې مونږ شرک نه کوو. مونږ تعالی شریک نه بنو، الله تا و یو ګڼو. بس دا مو ایمان دی چې تکلیف راوستونکي هم ته لري کوونکي هم ته، غریبی راوستونکي هم ته ډوډۍ ورکوونکي هم ته. چې ته چاله بچی ورنه کې پروردګاره څوک نشي ورکولی، چې ته چاله عزت ورنه کې پروردګاره څوک نشي ورکولی، چې ته چاله ډوډۍ ورنه کې قسم په خدای کې څوک یې ولا ورکي. مونږ شرک نه کوو تا سره، نستا ذات کې دویم خدای نه منو، نستا صفات بل چاله ورکو، نه چې ته کوم کارونه کې الله فعال. نو هغه کار هم به څوک نشي کولی. سوچ سمجھ سره دعا. لال بادشاہ محل په سترګو بونه لیده او په هغه اس تپاسه ته سووتله د هغې بوډۍ خدای پاک ته ورسېد. په سکنډونو کې ولا مدد. دعا
چل غواړي دعا یو طریقه غواړي هغه طریقه باندې ته الله ته سوال وکا الله راضی کا او الله نه وغواړه نو بیا به خدای پاک پوره کوي بیا به خدای درکوي نو زکریا علیہ السلام ناممکنه کې سوال کړی دی الله بچی ورکړی دی او یونس علیہ السلام د کب ګیړې ته ننوتی دی قوم ته دعوت و تبلیغ وکړ قوم ونه منه او چې څنګه قوم نه راووته نو قوم ته یې په تاسو به عذاب راځي درې ورځې به مخونه زیړي بیا به هم درې ورځې مخونه سره شي بیا به هم درې ورځې مخونه تور شي او په لسمه ورځ به عذاب راځي زه یې زمونه منم به عذاب به راځي چې راووته هغه درې ورځې چې په هغوی عذاب راغی قوم یې راغی او الله ته چغې جوړې کړې نو څه کوې ورسره قوم یې وویل چې زموږ مخونه خو زیړ شو الی یونس ګوره دی ګرځېدل یونس علیه السلام پسې نشته اوته دی هغه ته خو الله نښې ښوولې وې دی چغې وې یونس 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 هغه پیغمبر راولی چې هغوی بس وخت مه ضایع کوې هغه نه مونې خو هغه چې څه ویلي دي په هغه عمل وکړې وی څه ویلي دي وی هغه وایي چې الله ته وژاړی بس او الله یو منې د شرک نه توبه کې الله یو منه خدای ته وجاړې او چغې وایې دا مونږ د یونس ته اورېدلې چې خدای پاک دعا قبلی وقال ربکم ادعونی قرآن کې الله وی استجب لکم ما نه غواړې زه قبلو او چې کم سړی هغه الله نه وغواړې نو بس خدای پاک د خدای رحمتونه لکه باران غوندې در باندې بیا راځي هله شا به وغواړې به ټول راووتل چغې شوې خدای ته او داسې چغې جوړې کړې سم چل یې وکړه هوښیارانو چې بچی یې د میندو نه جدا کړل نو بچو مور پسې چغې وهلې او څاروی یې د بچو نه جدا کړل او بچی د سارو نه نو سارو بچو پسې چغې وهلې او بچو سارو پسې چغې وهلې او دوی خدای ته چغې وهلې یو جړا شوې یو انګولا شوې یو چغې شوې چغې شوې چغې شوې دا په دا ټول په څه کم بلا په لک خلکو تقریبا خدای ته یو شان چغې روانې دي یو غونډ روتلی میدان ته بادشاه هم روتلی وزیران هم روتلی څاروي او بچي او بل پسې چغې ماشومان میندو پسې چغې ودي خدای ته چغې کړې خدایا بس هغه یونس خو مونږ لال مونږ معافي غواړو خدایا مونږ هغه ستا پیغمبر والې ټکولې دي مونږ معافي غواړو الله خدایا مونږ پیغمبر بي عزتي کړې ده مونږ معافي غواړو پیغمبر نه مونږ عذاب راغې او الله څه وایي وایي چې عذاب راولم بیا نه لرکوم صرف د یونس د قوم نه راغلی عذاب ما لرکړی شریف کې الله تعالی فرمایي کلم چې په یو قوم عذاب راغلی دی بیا دې نه دی اخوا شوی الا قوم یونس صرف د یونس قوم باندې راغلی عذاب مال لري کو په سمې لري کو په جړه په چغو او جړل او جړل او جړل چغې والے راغلی عذاب لري شو ختم سمرا نن په تکالیفو کې مبتلا یو سمرا خلق په پریشانو کې مبتلا دي لیکن خبر دې په مونږ کې مونږ خدای ته جاړو نه لوی ده په مونږ کې مونږ خدای ته ونه درېدو قبر دې په مونږ کې قبر ان الذين يستكبرون عن عبادتي دعا عبادت ته او چې نیک تکبر جنې کاته نفر رسول الله مبارک ته چل خولې دې کر او دس او کا خولې او دس اعلى مزیدار د سنت مطابق او درې کوي او دوه کاته نفر الله ته او کا او ځان جړغونه کا کجړه نه دردي او بیا الله ته سوال وکا او او جړا او کنه درته نو فتبا کو ځان جړغونه کې او رسول الله ته چت کې پیغمبر ویری دی او ته نه یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب چغي وای اے زما رب اے زما رب او ځان خو محتاج کې چې الله ډېر محتاج ما او الله دا ارس مالک ته دعا قبلې کې نه قبلې او یو شی دی آرامونه بزان ساتي آرامونه بزان ساتي د رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث ته ځان بساتي کارام کې به نه قبلې حدیث رسول الله مبارک دی دان پہ پوئے کا الرجل یطویل السفر یو سڑی دی مسافر دی اگت سفر دی دا اس خود جد او دا دس دا سفرون دی اغا پیادہ سفر دی او دا مسافر دعا قبلی گی نو الرجل یطویل السفر اشعص و اغبرو ببر سر دی او دولی پہلو تی دی سفر مگد دی ببر سر دی او دولی پہلو تی دی او یمد یدیه الی السماء اسمان تیلا سنو چت کل مسافرم دی سرم ببر دولم پہلو تی دی پا تکلیف کی دی مسافر دعا قبل یا مدو یدے ہی الى السما اسمان تیلا سنو چت کل دی او سوائی
يا رب يا رب يا رب اے رب ومطعمه حرام خوراکه حرام دی ومشربه حرام او به حرام دی پسه حرام وغذی بالحرام ارس حرام ډوډۍ حرام او به حرام جامه حرام او که چا سره خوري د چا دعوت ته لړم حرام که چا ول هدیه راوړه ډالۍ راوړه اغم حرام فانا یستجاب له د دعا به څنګه قبلېږي نه قبلېږي ایټه پاکه که د حرامو نه خوراک حلال کا اوبه حلال کا جامه حلال کا حرام خور بیا نه قبلېږي چغې وای خلک یا الله یا الله یا الله آداب وساته آداب او خیال وساته حرام مکوه او نن دنیا په حرامو کې مبتلا ده حرام یواد دې ته نه وای چې تا پردې کندر او کومال دې یوړو حرام دې ته یواد نه وای چې پردې پیسې در باندې پوری دیو نه ورکه ایتم وای خپل مال بزان حرام کې خپل مال ټماټر دې شوی دې قط په پاسه کې واړل لاندې او دا غټو په نال خې خرڅه ګوڼه دې شوی دا او پاغه غاڼه کې پاغه ګوڼه کې رنگ کاټو نه چې او خې سپینه او چینی پکې ګړې ته حرام نه وي چې پر دې جیب دې وو او غلا دې ته وکړه دم حرام دي چې خپل مال کې دوکا کې خلکو سره او دو نمبر شی دا ایک نمبر په نر خرڅه دم دوکا ده او په وزن کې کم شی ورکول دم دوکا ده دم ظلم دی او زمیدار دیم دا نه وای چې د ما خو خپل فصل کرلی دی او ما خو ډېره زیاته خواري ورسره کړې ده او ما خو ځان نه خولی استېره نه که تا پنځه منټه هم پردی اوبه غلا کړې دي دا هم حرام شو تا لس منټه هم پردی اوبه غلا کړې دا دې هم حرام کړه به ځان ساتې دعا به قبلېږي خو حرامو نه به ځان ساتې نو د یونس علیه السلام قوم راوته والله ته چغې جوړې کړې او قرآن شریف کې الله فرمایي چې راغلی عذاب دې خدای لرې کړو دا دعا شوه اوس یونس علیه السلام چې څنګه ولاړ دی هغه خو ویل لس ورځې تېرې چې قوم باندې به عذاب راغلي تبا شوی وی یو شپونکی را روان و د نینوا نه دغه علاقې ته نینوا وایي او شپونکي نه تپوس کوي د نینوا د خلکو څه حال دی وایي ډېر ښه وایي نو څنګه ښه وایي ته کله راغلې زه خو ته اوس راغلم څنګه ښه دي اوهو زبردست خوشحاله خوشحالي ده بس دلته کې یو بوډۍ یونس علیه السلام وړه کې خفګان واچو ځکه د قوم یو عادت و چې دروغجن بې وجه اوس خو که زه دی له ورلم نو دی خو ما نه پرېږدي ما ته به هم دقه وایي چې تا خو وایي چې عذاب راځي لس ورځې خو تېرې چې عذاب خو رانغې ودېږه چې برابر دي کوس به بې بړکې نو بس د الله سره مشوره ونه کړله ګناه نه ده کړې خو په کار دا وه چې دلته کې الله سره مشوره کړې وې نېغ روان شو کشتۍ ته وخت دا ګناه نه ده لیکن بیا هم د پیغمبر لوی شان دا دی چې په هر کار کې یو کار کوي نو الله سره به مشوره کوي نو الله سره مشوره ونه کړه نو کشتۍ ته وخت نو چې کشتۍ ته څنګه وخته نو کشتۍ روانه وه دغه یې شروع کړل څه ورته وایي بس خلکو چغې کړې کشتۍ غرقېږي نو قانون به د هغې سو چې کشتۍ به کله دا چل شروع کړه نو بیا به یې تپوس کوو چې څوک پکې داسې غلام شته چې د مولانا تښتېدلي که یو غلام د مولانا تقدیدی شاه بیزان خای نو هغه دریاب ته وغورځو کیږي به ټیک شو دا من عجایب التقدیرات دی نو آواز یو که څوک دی داسې چې د مولانا تقدیدی غلام دی یو به پکې ورو غورځو خو جنور خو بچی کنه یونس علیه السلام یې زیب او نه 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 ته غوړې نیکس حضرت ته نه بل څوک چې هغه ګونه کوي زیما وی نه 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 ته نه ته نه ته نه ته خو مونږ ته معلوم دی الله نه تقدیدی ما کنه ما الله سره مشوره نه کړی بهر کې دریاب ته غورځول شو او چې څنګه دریاب ته غورځول شو په دریاب کې کبو هغه خلوچه تکړه الله مقرر کړو دین الواقع تیر کا فل تقمه الحوت وهو ملي والله کب ته وی چې دې ما ستاد پر خوراک نه دی مقرر کړی ګور تو ورکا چکر په دریابونو کې په دریابونو کې چکر ورکاو د سمندر دریاب کې او د یو خواتاوی یو بل خواتاوی کې د ټولو دریابونو چکر یې پیو لگاو او بیا د دریاب ویخته او رساو التا د الله د عرش فرشته الله ته وی الله یو اواز رازی خود ډیر تل نزد مکه نه را روان دی الهی يرفع الكلم الطيب
والعمل الصالح ان اوازنا دا ارسل لا ترسيگي يو اوازرا ني او دير دا زمكي دا بي خدا سيدا لكا چي چاباندر ظلم شوي دا سيدا لكا چي سوك چارا ني ولي پا مرأي ورل زور کري لكا دير پا فريات سر تايا دا يو اوازرا دي الله دا سوك دي ويو دا زما يو بند دي يونس ملي دي او دا کب گيرا كي مگير کري دي او دا درياب پا تيارو کري او دي وقت كي کب دا درياب پا ويخ كي پا تورا خطا بانده پروت تي او زما دی بندا د کپ په ګیره کې د کپ په میدا یا په جګر باندې سر لګولې د ماده چغې وای فنا دا فی الظلمات الله اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین په تیارو کې دن الله ته چغه وانه یو د کپ د خېټې تیار ده یو د دریاب تیار ده یو د شپې تیار ده یا نورې تیارې دي او الله ته چغې هغه هم وای انی لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا کتا زدی کب ترا واستم نو تا ظلم نه نکړی ته ظالم نه الله ما بس ما غلطی کړی ده چې ما تا سره مشوره وکړو زنا نه ویخ کی فرشته الله ته الله معاف کا دا خو ست پیغمبر دی پروردگار معاف یې کا وی بخا ال ته الله ته چیغه وی نو الله کب ته وی چې اوچت شو اوچت شو د دریاب غاړه راغوی الټه کا نو دیا دا پغال الٹے کا نو رب العالمین سے فرمائے فلولا انہو کان من المسبحین فصفی بطنه الى یوم یبعثو دا دا کپ پا دے گیڑا کے زما تسبیح نوے نو امیش امیش با دا کپ پا دے گیڑا کے دے پروتو ام وای خدا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا وای خدا دا تکلیف تا پارا دا دیر خم مجرب دم دے چکرم تکلیف و ٹینشن و پریشانی در ترالا نہ حضل اوائے ٹینشن تکلیف پریشانی راشی نہ حضل اوائے لا الہ الا انکا انی کنت من الظالمین نو پریشانی ٹینشنو نو سر خود پر خاتمائی نا بغیر دمون دی سوکا نا غوارو نو چا نا بغوارو اللہ نا بغوارو کن بل سوک دی یو زمان دو آگانی دی اپا کی گئے ہمان زمون دا واگانی خواستم یو گردان جوڑ کرده دیدو لاس بوچت کو بس اس نا خبر نو چوچی منزو کو یا بغیر دا منزن چی دعا کو لاس بوچت کو بس پا مخبرہ کاجو من دا بو ان اللہ لا يقبل عن قبل القلب اللہ غافل دل زر دوا خود این قبل آداب دا دی مخیر اللہ حمد بو الحمدللہ رب العالمین بیا با پر رسول اللہ مبارک درست شریف ہو بلا سوچت کہ او خب پخ شوق باندے با دعا اغوارے او دا سے دعا با اغوارے ادعو اللہ و انتم موقنون بالعجابة چستا یقینی کی دا ما دعا خدے قبل ہے تو خد دعا با اغوارے او جالا ورسرا او دا دعا نا پس بیا درود شریف ہوایا او لا سوچت کا او بیا دے پا مخلص را کر گیا شمائل ترمیزی کی حدیث تھی کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رفع یده فی الدعا لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه کہ کل بے لاسون پا دعا کی پور تکل نو علا بے اخکتا کل جی پا مخ بے راخ کل او پا ترمیدی کم حدیث تے تا دی حدیث بعض سندونوں کے لگ لعب شتا و بعض مضبوط سندون امشتا بعض قوی سندون امشتا خیر آداب دی پا مخ بے لاس را کر گی او پا اللہ بے یقین ساد دزرانا پا دعا غوارے ایو لطیفہ دا خیر او تلطیفہ ہوئے ما پس شاوی پلارا باندے روانو نو یو سلیو اگا بچے غیوالی یا اللہ استرگی یا اللہ استرگی اگا دا مطلب نو جمالا خدا استرگی راکا خدا اگا دا یا اللہ استرگی ہوئی چا خلق ماتو گوری جی دیکھو پس ترگو نابینا دے نو پیسے برائی دے دا سوال دا پارے او طریقہ جوڑا کڑے وا یا اللہ استرگی یا اللہ استرگی یا اللہ استرگی خال کو چوکتا لکا سلی خلون دے تو پیسے بے ورکوی نابینا دے پاتشاہ پلا رہا تو یہ دا چگی سری ویدا یہ نابینا دے ٹھولو مردل تناستی اور سوال کئی او بس دا چگہ ہوئی چی یا اللہ استرگی نو خلق وطو گوری پیسے ورکی مرن دل تکی ناستے بے خواہ بی ماور نزدے کے دبار لند سغوالے بی بادشاہ سلام استرگی غوالم وی خاک سونا مدینہ یرا وی دیر چگہ میں والی خواہ اللہ را نکلے وی زبا پس رازمو او کسترگی نوی در کلی سرمن دیو باس چگہ وی استرگی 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 نیچتا ولی اللہ سر استرگی نیچتا سو ویشتا کنا نو سب دراز پولیس نے بھی ادھرے گا پہ کیا نا چیدنا لندو نخو دے خوالا رہو نا بیناوی چا خدای دا سب بغم ہو رہی دی
وجرجانا کتا یو چغو والا خضت نن ملاوی ازی نقصت لگی جبلی نقصت لگی سم دارد منگ تاویو خدای تا چغا نوی چغی کلوی یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی یا خدای پاک او مخی خمی سوال دا پیسول چغا والا باز جاس پیرو خود سرمن نانو بازی او بادشاہ پولیس کې نو چې سړی د نو نخو دی او بس په سړی باندې د تیزونو باران شو یو خدای پاک داسې په جال وړي دی داسې په غم وړي دی سترګې کم دي چې مال به خدای راکړي دا خدای الله یو نظام دی چې له دنیا کې نه ورکړي هغه په واسه کې خدای جنت ورکړي رسول الله مبارک فرمایي کنه من سلبتو کریمته چانه چې ما سترګې واغشتلې او د په صبر وکړو نو زه بدل دې په واسه کې جنت ورکړو والے والے بادشاہ چې واپس راغی اے لون بستر کو جوړ شو چې بادشاہ واپس راغی وډوندا څنګه سترګي وی بادشاہ سلام سترګي می جوړی دي وی څنګه جوړی دي دا سو ګوتی دي دا خلکو بادشاہ ته ویدار یک سکار کرتا وکړو جادو کسو وینا نه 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 د مخ کې چې خدای ته نه والا د پیسو لا واس کو اوس چې سر غم پر راغی کنه نو دلانه خدای ته چې غواله نو چې دلانه د خدای ته چغه وایله نو بیا خدای پاک قبله یې ګوره دا بی بی زنیره نه وه دا ابو جهل وینځه وه مسلمانه وه دا ابو جهل ظالم په کور کې وه هغې کې به ابو جهل به واله بوډی وه غریبه وبه یې واله وبه یې واله نو دا وجود به زخمی زخمی شو ویشا به که نه و خدای ته یو څه وایه چې تاله خدای پاک دا سمه کړي که نه نو یو ځل یې وواله نو لاس یې وله مات کړه نو چې د دشمن په کور کې مې بوډی مې غوبین زمي نو زر غریبې لوپټه په لاس باندې نه تو کړو لاس یې ځان له وتړه زخمي به شوې نو لوپټې نه یا د کبیس نه مې چیرړه وشلولې نو په هغې به ځان له زخم وتړه ډېر ظلم یې پرې یو ځل یې په لرګي په دا سر وواله نو سترګې ړندې شوې نظر یې لاړ چې نظر یې لاړ نو ابوجهل ته خو په څه یې وینځه خدای ظالم ړنده دې کړم نو چې زما رونو وینځم وي که نه او په سترګو ړندم شي او دشمن کرمې دا به څه کوي او په دې کې وله پیغور هم ورکړه وایي دا خدای ته ریوه چې سترګې دلې جوړې کړي چې دا کوم خدای ته وایي چې دا زما یو خدای دی نو دا غریب په تپ تپ یا الله ستا لپاره زه زخمی زخمی شوم او ما د خپلې جامو نه ټوکړې تاو کړې کټ کړې پرې مې کړې او مې ترې تاو کړلې تا ته مې لاس نه دی پورته کړې بته زما د حال نه خبرې که نه یا الله زما به انسان ته واړولې شوې زه والې شوم زما لاس مات شو ما په ټوکړه د الله تعالی خو ما الله تا ته فریاد نه دی کړی الله نه دی په سر والم دې ظالم سترګې مې ړندې شوې نو زه اوس هم تا ته فریاد نه کوم چې تا الله پسې خوشحاله زه پې خوشحاله الله یو شی دی چې پیغور یې راکړ چې خدای ته دې ووایه چې دلې جوړې کړي نو دا پیغور نه شم زغملې تا د نوم پیغور نه شم زغملې نو خدای دو کارو کې یو کا یا دا سترګې را واپس کا یا رانه سو باسه چې دا پیغور بیا ونرم نو الله ولا واپس سترګې جوړ پرته روته نو سترګې جوړې وي وی څنګه ووایه خدای ته دې کنه چې دلې جوړې کړي ورته مې ورالې جوړې کړې رکم داسې سوال سره به اسباب هم جمع کړي دا سه بنوي چې کټ کې پروت یو زمیدارانه کې او ته خدای پاک انو بس چې سم غلی او بس دا بوجه ډکې نو ته بس کرے لاس په بخوازه یا خدای پاک ټول رش بس اوچو نه کې او نه پټی لزه او نه کار لزه نه دکان لزه او بس یې چې سبا دکان بس سم برجقی نو څنګه برجقی ته خپل کسب کې او خپل اسباب به استعمالین او برکت به پکې تعالی نه کوي به بس سوال کوم ليله القدر شپه به یو خدای پاک بس جسار را پاسم چې دا خاون مې د سرو زرو مولي وي مولي او کله دې پوزه را پرې کوم او کله سرا غوږ را پرې کوم پوزې مو د سرو زرو مولي چې نو بېخ دې ودا ستا به پکې سي مېړه خو دې لال کړه دا سوالونه به نه کوي د ګناه سوې او داسې سوال رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ دیکھ یہودی دی وقتی مانا خیر نو اوی چھے ذرا لما مدینہ منورے تا مدینہ منورے کی پیغمبر علیہ السلام دا گڑ چھلے وغیر تک دے رکھ لما چھر دینا پیس کاو مالا میک دا وی ما با در وز اخپل عبادت کو بیا ما خام را لما نو دا گڑو چھلو نبا می پی واغشتل نو ما با مسکل مرگرو با مو مسکل او یو جام با مو حضور پاک لام کی خواد نو رسول الله مبارک به د شپې لږ لیټ راغی نو هغه جام به اوس کړو کور ته به ته
چې مونږ غړو چیلې نه په واغشتل مونږ اوسکل نو رسول الله مبارک چې دی نو هغه لیټ شو نو مونږ وی حضور پاک جوړ نن ناراضي نو دا غي سپه مونږ اوسکل چې په څنګه اوسکل سم لاستو د کې نبی رسول سلام را یاره مونږ ډېر ذات ملامت شو یا خدا خو مونږ وی غني ناراضي دا غي سپه مونږ اوسکل دا بس کېږي زانم د قصته او دک حضور پاک مون نه پاسول ډیر زیات حضور پاک کړي رحم غل لا یو کټویل سروجت ک په پکی ګوري نشتا دبل نه سروجت ک په پکی ګوري نشتا دبل نه سروجت ک په پکی ګوري نشتا ټول لو شو کتل په پکی نشتا اوسکای رسول الله مبارک یا الله چې مون سوک سیراب کی خدای ته سیراب ک پرسون خپل سوال وکا یا الله چې مونږ له څوک پیرا کی تم ولا پیور کا بس صحابي په شمه چې دا وکړه وی بلستان میا خو غرزولا او په منډه پاسې د میرا الله رسول مونږ ته سو ناراضه نا پم سکلی وی دا پیښوب چې پیغمبر دعا وکړه کارو شو هغه چیلې چې مال شلې وي هغه یوی لور لم په غولان می ولا سو د پیوډا کا جوا پمه دی واغشتل پر رسول الله مبارک وسته اسه سوال بکه